د سي اي اي د کارکونکو لکړنو ته د ادارې د رئیس ننګا د دولتي کارکونکو د تنخواو د ورکړې په برخه کې له مالی ستونزو سره د افغان دولت مخامخ کېدل او په کراچۍ ښار کې له القاعدې ډلې سره د اړیکو په تور 15 کسان ونیول شول. د لوی او مهربان خدای په سپېڅلي نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره مو د دې ساعت خبرونو ته هرکلی کوم. نن جمعه د 1393 هجري لمریز کال د لیندۍ 21مه چې د 2014 زیږدیز کال د ډسمبر له 12مې نېټې سره برابره ده. تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې ساعت خبرونو ته. د هم بشپړ خبرونه له 2015 میلادي کال وروسته د امریکایي ځواکونو پوځي عملیات امریکایي سرتیرو او د سی آی ای کارکوونکو ته د خپل سرو نیونو موقع په لاس ورکوي. شنونکي وایي امریکا د روزنیز ماموریت تر چتر لاندې د خپلو پوځي او استخباراتي موخو د پلي کولو په لټه کې ده چې له مخې به یې د دغو ځواکونو پټ تړل شوي زندانونه یو ځل بیا پرانیستل کیږي. متحده ایالات وایي له 2015 میلادي کال وروسته به په افغانستان کې د روزنیز ماموریت په چوکاټ کې د افغان ځواکونو د روزنې تر څنګ ډېره تکیه پر استخباراتي ماموریت وي. بل لور ته د سی آی ای مشر د تحقیقاتو د لانجمنو لارو چارو د کارونې ننګه کوي. د امریکا د مشرانو جرګې له لوري د وروستي خپاره شوي راپور پر اساس د امریکا استخباراتي کارکوونکو او قراردادیانو له لوري د ځورول شوو وګړو 65 افغانان جوړوي. په دغه راپور کې ویل شوي چې له 2002 تر 2008 میلادي کال پورې د سی آی ای کارکوونکو له زندانیانو سره ټکان ورکوونکی زور زیاتی کړی او د مرګ تر بریده شکنجه شوي دي. د یاد راپور پر وړاندې د نړیوال غبرګون وروسته د امریکا استخباراتي ادارې رئیس هم په دې اعتراف کوي چې د زنداني وګړو له شکنجې او ربړونې څخه یې هغه پایلې نه دي ترلاسه کړې چې د دوی تمه وه. زموږ څېړنې ښیي چې د تحقیق بهیر موږ ته ګټور استخباراتي معلومات راکړي او له متحده ایالاتو سره یې مرسته کړې چې د دغو معلوماتو پر اساس د هغوی یو شمېر پلانونه شنډ کړو او د عامه وګړو ژوند وژغورو. خو باید په ډاګه ووایم موږ په دې باور نه یو هغه تخنیکونه چې د تحقیق پر مهال موږ ترې کار اخیستی له موږ سره یې دې مرسته کړې وي چې په دقیق ډول هغو موخو ته ورسیږو چې موږ یې تمه درلوده. ځینې وخت د سی آی ای افسرانو له اصولو نه سرغړونه کړې او ناقانونه تخنیکونه یې کارولي دي. شنون کی وای په افغانستان کې د امریکا د روزنیز ماموریت په چوکاټ کې د استخباراتي ماموریت غزونه د کابل واشنگټن ترمنځ د تړون خلاف عمل دی او دغه چاره به یو ځل بیا امریکایي سرتیرو ته د ولسی افغانانو د نیونې او ربړونې موقع په لاس ورکړي. نگرانی وای کې مردم افغانستان و دولت افغانستان دارند از زندان های امریکایی در داخل افغانستان که احتمال میره چنین چیزهایی وجود داشته باشه، ای هم از مکلفیت های دولت افغانستان است که در این قسمت جدی تحقیق بکنه مطابق با موافقت نامه امنیتی میان افغانستان و امریکا. دیگه اونا حق ایجاد زندان های شخصی در داخل افغانستان ندارن، اونا نمیتونن که دیگه از افغان بازجویی بکنند و افغانت مورد تعدید و آزار قرار بدن. در پاگوت تکره پتاگه کرده در افغانستان در خلق و استاز و پولیسی جرگی که پا مشران و جرگی که چې موږ دا تړون هغه وخت امضا کوو لاسلیک کوو چې دلته هیڅ نو زندان باید نه وي په داخل د افغانستان کې. هیله من یو د خپل دولت نه د ولسمشر نه د ملي وحدت د حکومت نه چې څارنه وکړي پر همدغه د امنیتي تړون په لاسلیک باندې چې یوه بیلګه یې همدغه ده چې په افغانستان کې نور د شکنجه ځای یا مثلا معباس دسی محالات باید نه وسی. سره له دې چې واشنگټن په افغانستان کې د پټو زندانونو د لرلو خبره نه مني، خو ویل کېږي دغه هیواد لا هم د استخباراتي معلوماتو د ترلاسه کولو لپاره شخصي نظارت خونې لري چې په ځورونکي ډول له شکمنو کسانو تحقیق کوي. کارپوهان وایي د امریکا حکومت له لوري ترسره کېدونکې دغه چاره له بشري حقونو ښکاره سرغړونه ده. د رپورټ کې د مشرانو جرګې د امریکا د متحده ایالاتو خوا خپور سو
نه تنها افغانان ته بلکه ټولې نړۍ ته یو تشویش خلق کوي. یو مملکت چې پخپله ادعا د دې کوي چې د بشر د حقوقو څارنه کوي، په نورو ممالک کې دوی ارزیابي کوي او پخپله ناقص د حقوق بشر وسي، دا نو ډېر د منفي خبره ده. بیخي د افغانستان و خلق په تشویش و نگرانه دي. ولس مشر غنی د سی‌ای‌ای په اړه د امریکا د مشرانو جرګې ریپورټ ټکان ورکوونکی بللی او ویلي دي چې د څارګر ادارې لخوا د بشري حقونو ټول اصلونه د امریکا متحده ایالتونو اساسي قانون او نړیوال اخلاق تر پښو لاندې شوي دي. کله افغانستان سره د نړیوالو ژمنه شوې پیسې ژر تر ژره کابل ته ونه سپارل شي، افغان دولت راتلونکې میاشت د ټولو دولتي کارکوونکو د تنخواو د ورکړې توان نه لري. د مالی وزارت وایي د نړیوالې ټولنې لخوا له 528 میلیونه ډالرو ژمنه شویو مالي مرستو څخه تر اوسه یوازې 118 میلیونه ډالر افغانستان ته سپارل شوي، او په وینا یې که پاتې پیسې ژر تر ژره ور ونه سپارل شي نو نشي کولای راتلونکې میاشت د ټولو دولتي کارکوونکو میاشتني معاشونه ورکړي. د مالی وزارت د خزانو رئیس وایي که له مالی وزارت سره بیړنۍ مالی مرسته ونه شي د 1394 کال له بودیجې څخه د دولتي کارکوونکو د 1393 کال د تنخواو ورکړه به مالی ستونزې نورې هم زیاتې کړي. نوی حکومت د دولتي کارکوونکو د معاشونو د ورکړې په برخه کې له مالی ستونزو سره مخ دی. د روان کال په سپتمبر میاشت کې د مالی وزارت له نړیوالې ټولنې وغوښتل ترڅو د دولتي کارکوونکو د تنخواو د ورکړې په موخه 528 میلیونه ډالره د دوی په واک کې ورکړي، خو د مالی وزارت د خزانو رئیس وایي تر اوسه یوازې 40% ژمنه شوې مرسته افغان دولت ته سپارل شوې او که پاتې پیسې ژر تر ژره ورته ونه سپارل شي په راتلونکي مالی کال کې به د دولتي مامورینو د تنخواو یوه اندازه د 1394 کال له بودجې څخه ورکړل شي. پرداخت معاشات بازم ما عرض کردم خدمت شما که معاشات به صورت عموم پرداخته شده، ممکن یک مقدارش تادیه نشه بر سال آینده بانه اگر کمک اضافی نرسه. ای دقیق است. مشران و جرگی تیره اونه دی 1349 کال د ملی بودجه تر حد ولایتونو په کچه پراختیایی بودجه که د توازن د نشتوالی لعمله تایید نکړه او تمه کیږي چې دغه طرح د ملي شورا په مجلسونو کې د تایید او تصویب لستونو سره مخ شي. د مالی وزارت د خزانو رئیس وایي حکومت له تمویل کوونکو هیوادونو او موسسو څخه غوښتي څو د 2014 کال له پای ته رسېدو مخکې چې په افغانستان کې د مالی کال له پیل سره سمون لري د دولتي کارکوونکو د تنخواو د ورکړې لپاره خپلې مرستې چټکې کړي. خاص ما چیز دیگه نیست. ما قبلا هم گفتیم که ما 537 میلیون ضرورت داریم برای تطبیق مکمل بودجه 93 ما که همو صرف 117 رسید و اگر حالی هم برای ما کمک اضافی نرسد طبعا اینمی طلباتی که ما امسال پرداخت نتانیم مجبور هستیم برای سال آینده بپردازیم از بودجه سال 94 که طبعا بالای بودجه 94 ما هم تاثیر منفی میگذارم. در تاکن و پروسی اوگدیدو تردیره در دولت آوائی دوتا زیان برسابه او په دغه موده کې پانګه اچونه او د نړیوالې ټولنې مرستې هم کمې شوې، خو د نوي حکومت له رامنځته کېدو سره لا هم د نړیوالې ټولنې لخوا مالی مرستې عادي حالت ته نه دي راګرځېدلې او د وضعیت د تنخواو د ورکړې او بیارغونې د پروژو د بندېدو په تړاو د مالی وزارت اندېښنې زیاتې کړې دي. هند او روسیه ژمن دي چې په روانه لسیزه کې په سیمه کې ترهګري منځوي کړي او افغانستان په یو سوداګري صنعتي او د انرژۍ پر مسیر بدل کړي. هند ته د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین د سفر په درشل کې دواړو هیوادونو هوکړه کړې چې هند او روسیه به د افغانستان د ثبات لپاره ګډه هڅه کوي او د سیمې هیوادونه به د ترهګرۍ پر وړاندې ګډې جګړې ته هڅوي. د سیمه ایزو اقتصادي چارو کارپوهان په افغانستان کې د سیمې هیوادونو سالم اقتصادي رقابت د هیواد د اقتصاد لپاره ګټور بولي او وایي چې د هیواد له شمالي ګاونډیو سره نږدې اقتصادي اړیکې د سیاسي او اقتصادي ثبات لپاره مهمې دي. د کابل او بیجنګ ترمنځ اقتصادي اړیکو له پیاوړتیا وروسته هند او روسیه دوه نور هیوادونه دي چې له افغانستان سره د اقتصادي اړیکو پیاوړتیا ته لیواله دي. هند او روسیه هوکړه کړې چې په ګډه به د افغانستان د بیا رغونې لپاره کار کوي او تمه ښیي چې په راتلونکې یوې لسیزه کې به له سیمې د ترهګرۍ او بنسټپالنې ریښې له منځه یوسي. روسیه او هند نوي ډیلي ته د ولادیمیر پوتین د سفر پر مهال د یوې ګډې اعلامیې له مخې سره سلا شوي چې په راتلونکي کې به افغانستان پر سوداګریز، صنعتي او انرژۍ په مرکز بدل کړي.
د سیمایزو اقتصادي چارو کارپوهان وای پر روسیه د لویدیز لخوا لګیدلو بندیزونو دوام روسیه دې ته اړ کړې چې خپل انرژي بلاخره سویلي او منځنۍ اسیا هیوادونو ته ولیږدوي چې افغانستان ورته مهم دالیز دی. یا به روسا سخت تلاش میکنن که مانی چنین بی‌نظمی در افغانستان شود، به خاطر که امکان فوق‌العاده زیاد داره که با آسیای میانه حرکت کنه. افغانستان دلیز بی‌ثباتی آسیای میانه به منظور در محاصره کشیدن روسیه است که 30 سال است که آمریکایی‌ها در این حرکت میکنه. روسیه د دې لپاره چې پراتلون کې کی د خپل اقتصادي رکود سره مخ نسی، نو دوی خپل توجه جنوبی آسیا ته زیات کړه، تر سو پراتلون کې دوی د خپل اقتصادي زیرمو د خرڅلو لپاره په جنوبی آسیا کې خ او یو خ مارکیټ او یو خ بازار ځانته پیدا کی. د چارو کارپوهان په افغانستان کې د روسیې او هند سالم اقتصادي رقابت د هیواد د اقتصاد د غوړې داله لپاره خلار بولی، خو په وینا کې تر شای سیاسي اهداف نو پایلې به نه جبرانې دونکې وي. در 13 سال گذشته رقابت کلان چینایی و هندی در اینجا بوده و چینایی ها سخت تلاش میکنند که از طریق پاکستانی ها در حقیقت دو پروژه های هندی را به مخاطره بندازند و خودشان جانشین زو شوند. از این من فکر میکنم که یک نوع رقابت بین قدرت‌های بزرگ است. اگر مدیریت معقول صورت بگیره، این رقابت کلان که بین قدرت‌های بزرگ منطقه‌ای صورت می‌گیره، اگر باز میگم که اگر مدیریت درست صورت بگیره، یکی از بهترین راه‌های رسیدن به سرمایه‌های کلان منطقه و سرمایه‌گذاری در افغانستان و ایجاد تولید و شغل و بلند رفتن عواید مردم افغانستان. د سیمایزو چارو کارپوهان د سیمې شمالي دالیز د افغانستان د اقتصادي ودې لپاره تر ټولو مهم اړخ بولي او وایي که چیرې افغانستان له دغو هیوادونو سره خپلې اقتصادي اړیکې پیاوړې کړي، نو په هیواد کې به د سیاسي او اقتصادي ثبات باعث شي. دغه تیرو دیارلسو کالونو کې موږ له شمال جمهوریتونو سره اړیکې ډېرې سستې وې، بلخصوص د یو پیاوړي قدرت سره سي اوس نه یوازې سي قدرت په سیمې پورې منحصر ده، بلکې په نړیواله سطحه باندې یو قدرت حسابي چې هغه روسیه ده. نو دغه افغان دغه اوسنۍ حکومت باید کوشش وکړي چې له تیر نه درس واخلي او دغه اړیکې باید له شمال هیوادونو سره سي د انرژي قوي زیرمې دي هلته له هغو سره باید خپلې اړیکې پیاوړې وساتي تر څو دلته په افغانستان کې د اقتصادي پروژو د پلي کولو باعث وګرځېږي. په دې وروستیو کې د جنوبي آسیا هیوادونو ترمنځ د انرژۍ د تعمین لپاره اړتیا ډېره شوې چې د دغو اړتیاو د پوره کولو لپاره افغانستان ښه دالیز بلل کیږي، خو افغان حکومت په دې نه دی توانېدلی چې په سیمه کې خپل ترانزیټي او سوداګریز مقام خپل کړي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی د امریکا د استخباراتي ادارې یا سی آی ای لخوا د بېګناه وګړو د شکنجې د راپورټ په تړاو د ولسمشر غني له دریت څخه ملاتړ او هرکلی کوي. د پخوانی ولسمشر له دفتر څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې حامد کرزی له پخوا د بهرنیانو لخوا د افغانانو له زندانی کېدو او شکنجې سره مخالف و، او هم دا مخالفت یې د هغه او امریکا ترمنځ اړیکو د خړپړ کېدو لامل شو. بل لور ته حامد کرزی د پروان ولایت په سیاګرد ولسوالۍ کې هوایي برید چې له عمله یې د ښوونځي 15 تنه زده کوونکي په شهادت ورسېدل په کلکو ټکو غندي. حامد کرزی ټینګار کوي چې د دغه ډول بریدونو دوام ترهګري لا پیاوړې کوي او دا بریدونه د هغې جګړې دوام بولي چې په وینا یې بېګناه انسانان پکې قرباني کیږي، ځکه د هغه په وینا د تروریزم ځالې د افغانانو په کلیو کې نشته. حامد کرزی د کابل ښار په قصبه او استقلال لیسه کې هم د تېرې ورځې ځانمرګي بریدونه په کلکو ټکو غندي او هغه د اسلامي او انساني اعمالو ضد کړنې بولي. سیاسي جنجالونه په هیواد کې د عوایدو کچې د راټیټېدو او وزګارتیا د زیاتېدو لامل شوي. کارګران، هټیوال، د سړک غاړې لاس پلورونکي او حتی ټکسي چلوونکي د کار له نشتوالي او وزګارتیا څخه سر ټکوي او وایي چې د 2014 کال په اړه د تبلیغاتو، د ولسمشرۍ ټاکنو د ټاکنیزو مبارزو د پایل او د نوي حکومت له جوړېدو راهیسې د کارموندنې په برخه کې هیڅ ښه والی نه دی تر سترګو کیږي. په دغه راپورټ کې زموږ همکار فایز عظیمي د کابل ښاریانو حال پوښتلی او دی موندلی چې د وزګارتیا له امله افغان کارګران حتی ګدایۍ ته اړ شوي دي. متل دی چې په کابل کې ژوند له پیسو سره لوبې دي او له هغو پرته په دغه ښار کې ژوند کول ستونزمن وي.
د نفوسو د زیاتیدو او د بیلابیلو ادارو د شتون له امله کابل په یو ګڼ میشته ولایت بدل شوی دی. په دغه راپورټ کې هڅه شوې چې د 2014 کال په اړه د تبلیغاتو له پیل راهیسې د خلکو ژوند انځور شي. د سهار 10 بجې دي او ټول خلک په خپلو کارونو بوخت دي، خو هغه کارګر چې د سهار له 5 بجو را په دې خوا د کار په تمه په چوکونو کې ولاړ دي، د هرې شېبې په تېرېدو سره د کار له پیدا کولو ناهیلي کېږي. دغه کس څلور میاشتې کېږي چې وزګار دی، وایي چې په کور کې د خوراک لپاره څه نه لري. کورنۍ یې لوږه ګواښي او د سیاسي رهبرانو له سیاسي کړکېچونو او د خلکو ژوند ته د هغوی د پاملرنې له امله جدي نیوکې کوي. از غریب خبر نیست، تو خبردار اولاد ما گشنه هستم، میشم از چه بخورم؟ خدا خانه تان خراب کنه، قرض پاچای تان در پا کار نکن. گل کار هم هستیم، وای کل کار هستی، وای مزدور کار، مزدور کار ها رسای که بعد الف تا یا کلکش اولاداش از گشنگی میموره. یو شمیر ځوان کارګران چې زده کړې هم کړې دي د کمرې مخې ته حاضرېږي، خو وایي چې ځینې کارګر روزګار حتی ګدایي ته اړ کړي دي. پیسې نه نه خو بېزار دی که مجبور هستیم دیگه، پیسې نه هم بېزار کس ته کار نه. د اردو دغه تنقیص شوی افسر د کار له نشتوالي او د کار ژوند له وضعیت څخه سر ټکوي او وایي څومره چې هڅه وکړي څه ګټه نشي ترلاسه کوی او ژوند ورته ډیر ستونزمن شوی دی. ځانمرګي بریدونه له کلونو راهیسې د خلکو ژوند اخلي او ځینې یې مایوب کړي هم دي. دغه دوه تنه ځوانان د دا ډول بریدونو قرباني شوي دي او د ویلو لپاره ډیر څه لري. هغوی وایي چې جګړو یې ژوند دې حال ته رسولی او د ټلیفون د مصرفي کارتونو له خرڅولو پرته د بل کار وس نه لري، خو له کم عاید څخه د کورنۍ زیاتې اړتیاوې یې کړوي. موتر لوکس هم که تیر میشه از پول یک کارد 50 روپگی میخره، ده او چیزی نمیمونه برای ما غیر ده یک کارد 50 روپگی دو روپا برای ما فایده داره. ده این حالت ما چی کار کنیم؟ ده ژمی پر رسیدو سره ده لومړنیو او سون توکو او ده کالیو قیمتونه هم گران شویدی و مغختل چې ده کار په دکاندارانو که ده کالیو لخرچون کو چخه ده هغوی ده کار ده وضعیت و ورځنیو عوایدو په اړه پوښتنه وکړو. د غزوان هم د بازار له وضعیت او د ورځنیو عوایدو له کموالي څخه شکایت کوي. از هم وخت کې قصه 2014 و از وخت کې هم تو اول میگفتم مثال رئیس جمهور بیا بشینه خوبتر میشه، من منوز خراب شده را هیچ تاثیرات نکرده. هر ورځ په ښار کې ګرځي را ګرځي، د ټولو د ژوند وضعیت ورته معلوم دی. ولس خان وایي چې د دوه میاشتو راهیسې یې د عوایدو کچه نیمایي ته راټیټه شوې ده او د پیسو د نشتوالي له امله محدود شمیر کسان په ټیکسي کې تګ راتګ کوي. هغه وایي په داسې حال کې چې د ورځې 12:30 بجې دي په ټول ښار کې ګرځېدلی او یوازې 70 افغانۍ یې ترلاسه کړي دي. خو نشته چې بتاره شلو، ځکه هغه چې دی حکومت چې دی هغه د خپل داخلي کشمکش کې روان دی، هر سړی د خپلو وزارتونو په کشمکش کې روان دی. غریب دې مړ شي، بلا ورپسې وایي مړ دې شي، د 14 میلیونه په افغانستان جنګ کې مړ شي، 14 میلیونه نور مړ شي. اغه سره دا فکر زه اغه سره دا ذهن نشته ده چې آیا د خلک په څه حالت کې دي. د شمیرو مخې هر کال 400 زره ځوانان د کار بازار ته داخليږي، چې 4.5 میلیونه څخه زیات کسانی بیکار دي او د پانګې د نشټوالي او بهرنیو هیوادونو د وتول عمله هر ورځ لسګونه ځوانان بیکار کیږي. خو برعکس لسګونه بهرنی کارګر هم په غیر قانوني توګه په دغه هیواد کې په کار بوخت دي او د افغان کارګرو کاري فرصتونه محدود کړي دي. نگرانی ما روز به روز بیشتر شده میره. امی تعهداتی که جامعه جهانی کرده و سرمایه گذارای ملی و بین المللی کرده هر چیز زودتر بیان در افغانستان سرمایه گذاری بکنن، ایجاد شغل بکنن. از جانب دیگه تقاضای ما ای است که کارگرایی که غیر قانونی در افغانستان میان ثبت و راجستر نیستن، پاسپورت ندارن، جواز کار از وزارت کار دریافت نکردن، در هر کارخانه میان یا مشغول به کار میشن. افرادی که بیکار و کم کار بود فعلا به 4.5 میلیون رسیده متاسفانه و ممکن رقم بیشتر از آنچه که ما میگم باشه، به دلیل اینکه یک احصایه دقیق گرفته نشده، بیشتر به اساس نمونه سروی های آمار داده میشه.
و این وضعیت را واقعا وضعیت نگران کننده هست. هر ورځ لسګونه ځوانان د کار د نشټوالي له امله بهرنیو هیوادونو ته ځي، خو په بازار کې د بهرنیو کارګرو شتون افغان کارګر زیانمن کړی دی. دا و کورنی خبرونه. بهرنی خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. ملتیا مو وکړئ. بیا هم خراغلاس. د پاکستان د کراچی ښار پولیسو له القاعدي ډلې سره د اړیکو په تور 15 کسان نیولي. د کراچی ښار پولیس وایي د نیول شویو کسانو په ډله کې د القاعدي ډلې یو سیمه ایز مشر هم نیول شوی چې د پاکستان په ګډون د جنوبی آسیا په یو زیات شمېر هیوادونو کې د ترهګریزو فعالیتونو په همغږي کولو تورن دی. یاد 15 تنه د کراچی ښار په یو کمپ کې نیول شوي او له همدې کمپه لسګونه کیلوګرامه چاودېدونکي توکي هم کشف شوي دي. د پاکستان امنیتي چارواکي وایي نیول شوي کسان د القاعدي شبکې د سویلي آسیا له څانګې سره تړاو لري او داسې شواهد ورسره موندل شوي چې د سمندري ځواکونو پر یو مرکز برید کې د دوی لاس لرل ثابتوي. وسله والو کسانو د یونان په پلازمینه اتن کې د اسرایلو پر سفارت برید وکړ. د یونان امنیتي چارواکي وایي د جمعې په ورځ سهار څلور تنه وسله والو چې کلاشینکوفونه په لاس کې و د اسرایلو پر سفارت یې برید وکړ. د یونان دولت وایي د بریدګرو د موندلو لپاره څېړنې پیل شوي، خو تر اوسه د دغه برید پړه چا پر غاړه نه ده اخیستې او نه هم په تړاو څوک نیول شوي دي. وروستی خبر هغه ده چې د پاکستان د ملي اسمبلۍ او مشرانو جرګې د غړو یو پلاوی د جمعې په ورځ هند ته ولاړ او د نوې ډیلي او اسلام آباد ترمنځ د خبرو د بیا پیلېدو لپاره د زمینې برابرولو په موخه له هندي قانون جوړونکو سره ولیدل. د پاکستان له 12 قانون جوړونکو څخه تشکیل شوی دغه پلاوی د جمعې په ورځ د هند له پارلمان څخه هم لیدنه وکړه، هغه ځای چې په 2003 میلادي کال کې د هغو ترهګرو لخوا موخه وګرځول شو چې د پاکستان لخوا هند ته ورغلي وو. د پاکستان مشرانو جرګه وایي اسلام آباد د هند او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو ترمنځ د خبرو اترو د بیا پیلېدو غوښتونکی دی، څو په دې ډول د دواړو هیوادونو ترمنځ شته ستونزو ته حل لار ولټوي. ټاکل شوی وه تیره میاشت د پاکستان او هند د بهرنیو چارو وزیران د دواړو هیوادونو ترمنځ د ستونزو د حل په موخه سره وګوري، خو د هند تر ولکې لاندې کشمیر سیمې ته د پاکستان د سفیر عبدالباسط د سفر او په دغه سیمه کې له بیلتون غوښتونکو سره د هغه د لیدنې له امله دغه خبرې اترې د نامعلومې مودې لپاره وځنډول شوې. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننه زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخون کې راپېژنم.